أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قرآن قدر مندو كتونكو السلام عليكم زي مسامي خان قدر مندو كتونكو داوخت شنگلا پرخانا يون كونسل كي موجود يما نوى علاقة دل ده كي موجود يما خودن داس يو زي كي موجود يما داس يو كور ده چه تاسو دين مخ كي پوتج وقت تل چه بدي كي كم سره ده پخبلا دوی والي چه بجم ده اغا پخبلا باني ده كوري كان كار كي مزدور ده اغا پا غي كي واسمو الده كي تار بدي بطي باني ده ودل دغه دی دی کوټه کوم دی زما سره خدای خدمتگار میجر رسول خان صاحب کوم دی زما سره دی کوټه د ویجټو کو راغی دل کې نو دل کې دی کور حالات چې مونږ دل دل کې د غسلور ونه تنه بچی او سلور ونه تنه کوم دی هغه مازور دی مزوبان دی مطلب دی چې تاسو په سکرین باندې تاسو ولیدل نو ډیره د افسوس خبره ده مطلب دی چې یو طرف ته غریبی شي او بل طرف ته کوم دی پلار مهنت مزدوري کې د کولې کان کار کوي او د شان سلور ونه مزبان چې کوم دی د تاسو ویني استدل د پراتې سپا کټونې کال کې پراتې سې دی خو پراتې دی نو ډیر د افسوس مقام دی د دې خدمت بسنګ کیږي د دې د مور ته کوم دی مونږ خیرت تسین پېښ کوم مطلب دی چې هغه د دغه دی مزوباران چې کوم دی خدمت کوي کور کې دی والد سیم نشته چې مونږ دغه نه راته پوښتنه کړو بهر لږه ما سره سوشل ورکر رسول خان سے موجود دی رسول خان سے تاسو د حالات لو ډیر د افسوس مقام دی ډیر د جړه مقام دی چې اولاد د چانه اولاد ول خدای پاک ور کی بیا سلور ورنه تنه مالکان ماشالله او سلور ورتان چې کوم دی د مزوبان د دې مسوب سره یو مین اسی تپوس ته کوم د سه جواب را کول شي ګرشي بیا تاسو خپل خبرې کوي څنګه له خی تاسو نوم دی تد شد نوم دی د خیر شد انا بری د نور دې سدي نور تاسو دې راکا بالکل قدر مند کوتون کو د دوی خو اسسب ما ساو د پار مطلب دی چې یار تاسو مې په سکرین باندې لګوي نه اجي سه ډیر د افسوس مقام دی چې تاسو له دې الله پاک جنتونه درکې الله پاک دې له روح سیادت درکې دا چې دې زید چې مونږ کم په مصیبت او کم په تکلیفونو رالو هغه نه الله په خبر دی سو ګنټې مونږ پیدل مزل وکو خو ته کولی کار مزدوري کې خپل والد صاحب او مزوبان دې سبا وای بده اقلا بسم الله الرحمن الرحیم نو سمه رور دا چې کله دا حالات وګورئ څلور ماشومان ډېر مزوبانان دی ډېر دا سیال کې پراته دي چې یو طرف ته غربت ته بل طرف ته پلار کولی مزدوري کوي هغه دوله خرچه ورسي کې د دو علاجو کې د دو لپاره بندوبست کوي نو دا یو د خدای سره ته پراته دي که چرته د دې چرته چاوسه امداد کړی وی چاوسه کومک کړی وی نو د دې په قدمونه ډاکټرانو له بوتلې وی د دوبه علاج شوی نو دا ټول ورته دغه شان څلور واړه مجلومان پراته دي او د دوه خدمت کول او د دوه کور کې ساتنه او د دوه خوراک د بول ورګي او دا ډېر د افسوس خبره ده دا نوې علاقه ده په نوې کې دا ماشومان دي او د دې ځکه پاتې کیږي نو تاسو خپل مو قتل چې د کوم حالات د دوه دینو ډېر د افسوس وخت دی او دا جړه وخت دی چې لګا بیا غریبی دومره زیاته ده چې پلار یې د کولې مزدوري کوي او د بچی په دا حال کې دي نو که چېرته زموږ داسې ډاکټران صاحبان یا زموږ بیت المال والا ادارې هغه هم دې طرف ته لږ نظر وکړي او ډاکټران صاحبان هم لږ نظر وکړي که د دوی علاج کېدای شي نو مهرباني دې وکړي چې د دې فوراً بیت المال نه دې علاج وشي او د دو که علاج وشي دا ټیک شي نو د پلار او مور دپاره به هم دا یو ذریعه د خوشحالۍ جوړه شي او د دو مستقبل به هم ټیک شي او د دو دا کومه سنبالښ چې دی نو دا ډېر ګران کار دی دا به هم دو ته لږ په راحته مانی شي نو دا اپیل مونږ کوو چې یاره څونه پورې کېدای شي د اواز ډاکټرانو دا وګوري دا ماشومان دي که د دو انشاءالله تعالی دی کې د ځنې داسې معلومه کې چې د دوی علاج قدر کېدای شي نو دا په کار ده چې وشي والا بالکل د دې علاج په کار ده چې وشي قدرمندو کتونکو تاسو په سکرین باندې ولیدل څلور ونه ماشومان هغه علاقان دي ماشاءالله خو ټول مطلب دی چې هغه ډیسیبل دي مزوبان دي لیونی دي مطلب دی چې او په کور کې د ما په خیال څوک شته نه مونږ دغه تیر لو پلار غریب چې کوم دی په مزدوري کې بهر لري پروګرام مقصد دار چې رسول خان چې کوم دی هغه خدمت کوي لګارې نو که تاسو هم مطلب دوی سره څه قسمه مرسته کول غواړي څه قسمه مدد کول غواړي که څوک دوی له علاج کول غواړي نو د رسول خان صاحب نمبر چې کوم دی له پاسه بر سکرین له پاسه به د لیکلو کې شته نو دا د رسول خان نمبر د تاسو د سره رابطه کې دی به دې کور ته د سپړ لا راولي که تاسو مالی تاون کوي او که دوی مطلب ډاکټران ته ښایي نو دا بس تاسو د دې دنیا هم ګټئ او دا بس تاسو د آخرت هم ګټئ. اوس خپل کوربه سمیخل نه شنګلي نوې کلي نه اجازت ورکړئ. تلو الله پامان.